د پکتیکا ولایت د ولایتي شورا غړي خلک او خبريالان وایي چې د ولسمشر غونډې ته نه دی پریښودل شوی چې لامل یې په خرنه ښار کې لاریون هم ترسره شو. د پکتیکا ولایت د ولایتي شورا پخواني رئیس اوسني غړي افسر خان سلیمان خیل په دې اړه وویل چې د ولسمشر غونډې ته هغه خلک نه دی پریښودل شوی چې په حقیقي ډول یې د خلکو ستونزې شریکولې. نوموړي وویل چې دوی سهار د اعتراض په ډول خوله هم تړلې وه چې وروسته لاریون سره یو ځای شو. څو نمایشي فرمایشي خلک یې راغوښتي وو چې تقریبا د 300 400 تعداد وو. دا 400 نفره د ټولې پکتیکا نمایندګي نشي کولی. دوی که غوښتلی یو لوی اعلان به یې کړی وای چې پکتیکاوالو لپاره موږ درځو. پکتیکاوال به ټول ورته راغلي وو. نن یې خلکو ته کارتونه ورکړي وو چې بېرته په خلکو باندې شک وو چې دا خلک به ګنه هلته ستونزې وایي. دا د پکتیکا مشکلات به ورسره شدي کې کارتونه د خلکو په جیبو کې ورپاتې شو. غونډو تالار ته خلک نه پرېښودل. د وازیخوا او مرکز خرنې دوه تنه اوسیدونکي صادق او میر حمزه وایي چې د ولسمشر غونډې ته په نښه شوي خلک غوښتل شوي او د دې ولایت ډېری خلک چې غوښتل یې د ولسمشر په دې غونډه کې ګډون وکړي اجازه نه ده ورکړل شوې. دا اشرف غني چې موږ دا نن غوښتنه وه چې ورسو خپل زړزړه ورته وکړو فریاد ورته وکړو. نن هغه خلک ورغلي دي. صادق ګوتو شمار خلک دي. یو ګوتو شمار خلک موږ نه منو چې اشرف غني راځي. فرمایشي خلک دي موږ یې نه منو. نن موږ دا خلک را جمع کړي وو چې جمهور رئیس ته ورسو چې د موږ غوښتنې څرنګه نور غوښتنې موږ نه تعمیرونه غوښتو نه مې غوښتو. خالد سر امنم غوښت چې هلته په سرحد کې پراته یو 18 کاله کېږي چې لاره بنده ده. د کلید راډیو خبریال خیرالدین زکی او د پښتون غږ راډیو خبریال مبارک شاه وای چې دوی د ولسمشر د ساتونکو له لوري غونډې ته نه دی پریښودل شوی. ورته ویل شوی دی چې که د میلمنو په ډول په غونډه کې ګډون کوي کولای شي او که د خبریال په حیث غواړي اجازه نشته. خبریالانو د همدې موضوع په مخه له ولایتي ادارې سره د اعتراض په ډول پریکون اعلان کړ. دوی خبریالانو خو زه څومره فکر کوم شخصي ډول ویل ولسمشر یو غوښتنه نه لرل. خو د دې مظلوم ولس چې هغه تقریبا کوو یا 80 کیلومتره 90 کیلومتره لرې ولسوالۍ موږ لرو او هغوی له موږ سره بار بار خپلې ستونزې شریکه کړي. موږ هم له ولسمشر همدا غوښتنې لرلې خو بدبختانه وبوایو چې څو معدودو کسانو دا غونډه داسې یو نمایشي غونډه جوړه کړې وه. کله چې موږ هلته کراول ته لاړو موږ نه تلاشي هم واخیستل سوله. دوام کراول کې موږ ته د ولسمشر ساتونکو له خوا نه دا وویل سول چې تاسو د کیمرو سره د نشي داخلېدلی یوازې د میلمه په صفت هلته ګډون کولای شي. د یادونې وړ دی چې ولسمشر محمد اشرف غني په تیره دوره کې هم له پکتیکاوالو سره ژمنه کړې وه چې د پکتیکا لوی لارې به منکوي. د پلتو پارک او ژامې بندونو باندې به کار کوي. پکتیکا بل دوهمې درجې څخه لومړۍ درجې ته راځي او د دې ولایت ځوانانو ته به په حکومت کې کاري زمینه برابرېږي. خو تر اوسه یې ډېری ژمنې د کاغذ پر مخ پاتې شوې دي. رحیم خان خوشحال، ژوندون راډیو تلویزیون، پکتیکا.